zrobiła radę. وزل بیا زمیر پستا سپا خل پروگرام دو مساپورو کو بندار کی ہر کلے وئے دو پروگرام پا دے برخہ کے خپل دیر خوگ اور دیر گران مرگری دے مارا تو وختو ادبی ٹولنی گران صدر خاغلی منتاز ورگزائی سیبلا ہم دا غپ دے دو شیرونو بانے مائک تدراتو بلنو ورکوم چی دا دیا کتو دا جانت دا داویدار انصافو دا دیا کتو د جنت د داویدار انصافو زید خټو کټو کور نظر خیمه را واستم او سوک چ پالنه د پختون روایت کوپر غنی سوک چ پالنه د پختون روایت کوپر غنی د امن منیا غ چاته په جرګی را واستم په دې شیرونو باندې خپل خوګ او ډیر خ شاعر د دې دور ډیر خ غزل لیکي هغلی منتاز ورغزای سی ولبلن کوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې نمنځي هغلی منتاز ورغزای سی د غزل مطلع عرض ارشاد د زړه لتا و شوم بے حال سیوری تا کی ناستما منتصب لگو د زړه لتا و شوم بے حال سیوری تا کی ناستما د یو خیالی وجود د خیال سیوری تا کی ناستما د زړه لتا و شوم بے حال سیوری تا کی ناستما د یو خیالی وجود د خیال سیوری تکی ناستما چې بل چاپرې نه خوم خپل ځان کې مې پناه واخیسته چې بل چاپرې نه خوم خپل ځان کې مې پناه واخیسته زه د دې ړنګ کور د دیوال سیوری تکی ناستما شیر ارد نزار صاحب چې نه ته وریز نه ته سایه نه چرته زه په دې چل شیر دے دو خدای احسان دے اس احسان را باندی نشتا دے چاہ دو خدای احسان دے دو خدای احسان دے اس احسان را باندی نشتا دے چاہ دو خپل حسرت خپل ملال سیوری تکی ناستما دیر خو دا غزل مقتد چې ممتاز ز ملنګ د حسن په غرمو کې د ژوند ها ممتاز ز ملنګ د حسن په غرمو کې د ژوند کله د خط کله د خال سیوری تکی ناستما د خپل فریاد غوندې په خپل درد او پر هر آبادم د خپل فرق د خپل فریاد غوندې په خپل درد او پر هر آبادم په خپل وینو یم رنګ په خپل هنر آبادم ډیر ښه یاره او ما پسې زړونه ګوره ما پسې ذهنونه ګوره وا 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 ما پسې زړونه ګوره ما پسې ذهنونه ګوره زه د نصاب د کتابونو نه بهر آبادم ډیر ښه ډیر ښه او شیر دی نزار صاحب چې ما ته فطرت سخت کی هم د خندا درس را کوي ما ته فطرت سخت کی هم د خندا درس را کوي غرانه ګل يم په سینه کې د کمر آباد يم ډیر خو او شیر دی چې ګوخه گیری می پر زخت باندې دلیل ومانه ها ګوخه گیری می پر زخت باندې دلیل ومانه د فقیر زړه کې لکه گفت د کلندر آباد يم ډیر خیاره وا د غزل مقصد چې دا بے قرار احساسات ته خدای لری ممتاز دا بے قرار احساسات ته خدای لری ممتاز لکه غړې د دغستن په چکر آباد يم ډیر خو وا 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 ډیر خو وا